رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی چھے چام صبر کو دری قسمون دا صبر دیرونو عام صبر مونگ دیتا وایو لکا سڑی تا مصیبت او تکلیف پیخ شو دے پی صبر کی نو چا صبر کو انما یوفا الصابرون اجرهم بغیر حساب اللہ بدل اجر و ثواب ورکی بغیر حساب دو مانی دی یو دا چی صاحب کتاب و سر نکی بی صاحب بی جنت تولی گی او دویم دا چی دمرا ثواب بور کی چی داغی اندازہ بنی معلوم لکا من پختو کی وایو لکا بی صاحب پیسہ دا و سر نبی صاحب اللہ با اجر او ثواب نور کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا ما دا سی خوخا دا چی او رز اوگی ما او بلغز موری ما کلا اوگی او کلا مور ولی چی اوگیم چی اللہ تا راجع شم اللہ تا رجوع دادا چی دا صابر شم اللہ گوری پا دی لوگا دا صبر کن او اللہ دا لوگا ستار طرف ندی موال ستار دا طرف ندی نخرا چی تا تا راجع شم ارس ستالا سی او کلا مور شم دا اللہ حمد و شکری ما دا کن مسلمان لا ام دقا سی پکار دی چی پا دا مصیبت او غم و تکلیف راشی خام خام مصیبت رازی یا سر ناجوڑ شی یا پا مال کی تاوانو کی یا تی غلو شی یا تی فصل خراب شی یا تی مڑیو شی یا بل سا تکلیف راشی پا انسان لی با پاغی کی صبر دی او که خوشحالی راشی لی با دا اللہ حمد ادا کئی او دا رب العالمین شکریہ با ادا کئی شیطان من خطا کئی که سری خوشحال شی او دا دنیا نعمتون سری تراشی نو دی غافل شی خدای تیری بیا بے دنیا تا او دا دنیا مال تا توجہ ہوئی او کل تکلیف پہ انسان راشی نو دے دا اللہ نا گلی شروع کی اللہ نا فریادو نا شروع کی او دا اللہ دا رحمت نا دے مایوس شدہ سے نا لفکا پا تکلیف کے با صبر کے او پراتا کے با دا اللہ حمد و شکر ادا کے صبر بہترین شیرے اللہ پہ دیر زیاد خوشا لے گی پا تکلیف او پا مصیبت کے دے کلم صبر کو اللہ پہ خوشحالی گی دنیا کم پہ ورک لکی اور پاخیرت کم پہ ورکی حضرت یوسف علیہ السلام سے کل رونو دا پلار نجودا کم او دا لوگو پہ بانے بوتو اگیو تا سلا کرے وا دا پلار خود یوسف سر ریر مینہ دا او ریر اخوخ دے او منگ سر آغم رمینہ نساتی اور اگا دا یوسف دا مخن آخوا کنو دا پلار مینہ با منگ سر ریرش قمقلو قمقل تو بے کاؤ دا ورطا پتا ہو جنا ما پلار پیغمبر دے او اللہ پیغمبر خبری دا دے چالون نبا دے خبری گی خو بعض وقت کے سڑے شیطان دوکا کی او یو کارو کی دے ویمان بسو خبر نشی آلان کے خامخا اللہ خبرول کئی بندگان پی خبر شی پلار لرالوے او یوسف علیہ السلام یوڑیر خشتا خوب لی دیو انی اراف المنام انی رئیتو احد عشر کوکبن والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين لا تراغي بابا ما خو يقول لستوري ونور وسبوموري دل جماعت تتشو فز ما كراتا پريوتن بلار في پیغمبرو بچه گوري جاتا غونه كي زماسم در سرمين محبت ته رونا بدر سر حسد نورم زياد خير اغا خوب خكارشو در رونا حسد نورم زياد شو اللہ حسنم ورکلی وناشنا ذکر حضور پاک مبارک فرمائی کہ ذکر لبر معراج دلالم یوسف علیہ السلام میولید دا طول دنیا دا مخلوق دا حسن نیم اللہ غلور کرد او دا نیم اللہ پا دی مخلوق تقسیم کرد نورون ایرال البلار تیوی چھے بابا منگذلو بلا زنگل تزوو مند ترڑی و خوشحالی کو سیل و سیاحت کو دا یوسف منگ سر پریدہ نا بچے دے خود نا پریدہ اسے نا شرم خیده نو نخوری دی علاقه که شرم خان دیر زیاد دی نا بابا منگ با دی فاضت کو دا خود منگ رور دی او دا منگ کش رور دی اس دا و سر دیر مینه دا او منگ اسیم زو نو دی منگ سر پریده دی با من لگل خوشحاله که و سیر و سیاحت بود پلار رضا که یوسف علیہ السلام بود دا پلار مخ که بیخ کولاو زان تا بیرا نزده که او چه کلی زنگل تاو استا نو کلی بزمکی لراو براو کلی بیتی سپیر استا او یو شال کویو پا دا علاقه که اگا شال کوی تا تی جامعه او استا و برمنده ور گذار کمی سیتی او استا او بی اخکار کلیو
چې د سارانه چيله و غیره ښکار کړي و داغي کوینو کې د یوسف علی السلام هغه جامع کړي کړي او یوسف علی السلام له هغه جامع راوړي او یو قول کې دام راځي چې یو شر مخې کې ترا نیولې و هغه تړلې و هغه یوسف یعقوب علی السلام نه راوستو بابا وی مونږ لوبې کولې او هغه یوسف هم د جامو سره پرېښې و شر مخ راغې و هغه مات دی جامې دې وګوره دا وینه ده دا ستا د بچي وینه ده دومره قم اقلان و ګوره دا کوم سړی چې د غلا کار کوي او د دوکې کار کوي که نه او دروغ کوي نو دا فارسي بانان وي وایي دروغ ګوره عقل نه باید د ده نه دماغ تښتېدلي عقل چې تښتېدلي کمیس روغ و روغ چې ده لی راوړه یعقوب علیه السلام وي ناشنا شرمخ دی دونه هوښیار دی چې زما بچی یې خوړه او کمیس یې ترې روغ ایسته حالانکه په کار وه چې دا کمیس یې لږ ځای په دی شلولې وې او بیا یعقوب علیه السلام سره دومره ظلم د دې د پاسه م وکړ په کار نه وه چې دا کمیس یې ولا راوړې وې ځکه دا د یعقوب علیه السلام د خفګان لویه ذریعه وه او د بچي وینه لکه د هغه وینه نه وه خو وي دا ستا د بچي وینه ده و یعقوب علیه السلام د هغه شرمخ نه تپوس وکړ چې تا زما بچی ولې ماتو وی قسم دې که ما ستا زوی لیدې مې په سترګو زه خو دوی رانیولی یم په جال کې او تا لی راوستیم زه ستا له زوی نه څه خبر یم بهر کیفه یعقوب علیه السلام باندې غم راغی د خپل بچي الله یې د داسې غم نه مسلمان وساتي ګرانه خبره ده لوی غم پرې راغی او هغه کمیس به یې راایسته او کله کله به یې ورته کتل هغه د زوی هغه کمیس او هغه به یې د سترګو پورې مګو دې مخ پورې به یې مګو لیکن بچو ته اسم و نوی سوی والله المستعان على ما تصفون بچے کتا سو ما تا سمر غلط او دروغ ہم وائے کنا ہر سو چھے وائے بزدہ اللہ نے امداد قوارم انشاءاللہ اللہ بدا میں امداد کے وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْبِ وَهُمَ كَذْوِيمِ قرآن حکیم کہ اللہ وی دا غم او دا جلا دا وجہ سپینی و تختی لی نظر تی لالون شو پسترو لیکن فریاد نا کی باس دقا جوٹے کی وی والله المستعان على ما تصفون تاسو چې ماته هر څه دروغ وایې الله نه به امداد وغواړم او صبر به کوم اوس ګوره د صبر کمال ته ګوره چې د قافله الله را په دې لاره راوسته قصه اوږده ده پوره قصه درته نه کړو خو دا مقصد درته بیانوم هغې اوبو پسې تکل کوو یو کوی ولیده اخو شار کیو بورقه ور ښکته کړه که اوبه پکې چته او چې دی سینګ ور وغورځو جبریل علیه السلام د کوی په غاړه کې ورته ولاړو دی کلک ونیوه او د پی په یو ګټه باندې خمه دیدار په آرام کېنو او د جنت یو کمیس هغې ورته په غاړه کې واچو بعضې علما لیکي وی دې غاړه کې د ده یعقوب علیه السلام یو کمیس وله په دې غاړه کې داسې را تاویز کړی غوندې او په دې غاړه کې پروت و خو ده ته پته نه وه وی اقه وله جبریل علیه السلام اوس پر د هغه د ریخمو کمیس و هغې ورته په غاړه کې واچو چې بورقه یې ښکته کړه او هغه بورقه راښته یوسف علیه السلام پورې نښتې و حیران شو لا ذا قافلة غا مشر طوي دا ما شو عندك بينا روستو دي القشطو صورة عليك دي روانو مصر تو مصر كي وزير دي عزيز مصر طاغي خرسكو رونو خبر دي تورا سيد لكي دا غا عزيز مصر دا خذي وسلمين محبت پیدا شو او دي تخ نوبت رسيد يوسف علیه السلام جيل تا پاك دا دا جيل نرب العالمين روستو بادشاه خوب لیدیو او دا خوب تعبیر چالنا ورتو او یوسف علیه السلام له تعبیر ورته په جیل کې یو دوه د باچا نوکرانو هغې بادشاه ته الوې وی یره یو الک دی زموږ دوست په جیل کې پروت دی هغه له ستا دې تعبیر ښه زبردست مهارت وردی وی رای ولې رای وسته د خوب هغه تعبیر یې بادشاه ته وی او د یوسف علیه السلام د علمیت اظهار پرې راغی چې دا خو ډېر لوی عالم دی او ډېر پوه دی او تپوسونه یې ترې وکړل نو ځان سره د زراعت وزیر مقرر کړ او بالآخر دا مصر دا طول علاقه رب العالمين يوسف علیه السلام بادشاه مقرر دي خوا يعقوب علیه السلام دا الله نه صبرم که یو جالم غریب سترگیم سپین شلانده شوی فده علاقه قاطر آره او یوسف علیه السلام دا سه تعبیر بادشاه تا استه و دا خوبه و تشا با غلا کرا و اغا سنباله و فده علاقه قاطر راتلو و ناره طول خلق بمطاله راره نو د یعقوب علیه السلام په علاقه باندې مقات راغی بچو ته بچو لاړ شه چې ته غله پیدا کې وی بل ځای خو نشته خو د مصر باچا سره غله شته ورځو کړه څه زړې سرمنې او کیړې او دا زاړه باڼه قیسې یې واخېستې او مصر ته لاړ اوس دې پېژنې نه چې د مصر بادشاه خو زمونږ هغه رور دی چې مونږ کوم کوی کې غورځو نه الله بادشاه ته را رسول دی
بادشاہ سلامت مونږ راغلیو د کوم نه راغلیه مونږ سیف د کنعان د علاقین راغلیو زمون پلار دی یعقوب نوم دی او د الله پیغمبر دی او پستر ګړون دی مونږ لغه لراګه به پیجندلو دا خو د ما غرونه دي اچې کوي کې غردولو نو کارام ته ورکه ولا ده او داسې غله ولا ورکه جوړه ولا ورکه او کم سامان دا کوټه پیسې میسي چې روړي دا ولا واپس بوجو کې بند کې او یو ورور وسره د یوسف علی السلام خپل سکرو بنیامین هغه بنیامین چې دینو دا چې په کوم جام باندې بدوي په پیمانه باندې غله ورکول هغه د سپینو زرو جام وی دا هغه په هغه پوجه کې بند کې چې غله وله څنګه ورکړه او دوی روان شو نو هغه سړي اواز وکړي د بادشاه جام ورک شوی دی چا سره به جام دوی رالوي مونږ څه غله خو نه یو مونږ خو د یعقوب علیه السلام پیغمبر بچی یو وی نه مونږ بوجه لټو راکړې جام تاسو پټ کړئ تاسو غله یې نه نه مونږ غلا نه ده کړې وی ښه که روت څه بی خو چا سره روت وی که د چا په بوجه کې جام روت ابه ستاسو غلام هم رهیې دا زمان د پلار قانون دی په ډېره قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي د هغه نور رونو بوجې لټولې مخکې شروع کړل جدي شکیان نه شي یو یو یې لټوله هم د هغه خپل سکر اور بنیامین په بوجې کې جام روت مونږ درته نه وایي چې تاسو غله یې غلام کړې ده دی به اوس پاتې کول زما مرهیې بي زما غلام هغې ورته وایي نه دا چېرته کې دا د یو ورور خو مخکې مونږ نه شرم خوړلې ده او کدی دې پاتې کنو پلار به سوې چې مخکې مده یو ورو ورو کوس مال بل روکو مونږ نه بل پاتې ک خودي پرې دا وې نه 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 چا په بوجه کې چې جام ختلې دې حق به نه پاتې کو مجبور شو قران لاړ لاړ بابا رستا غزوې مونږ سو کو جام پټ کده باچا باچا ځان سره پاتې او مونږ دروغ نه وایو د قافلې وران ته پوسو کته په مونږ به اعتبار د قافلې وران ته پوسو غریبانه دیم غمره یو پیدا یوسف علیه السلام غمو او دیم پیدا غمران چه غل خلاص شوا دیوی بابا ممزو دم مصر اغا بادشالا لگا غلط اقوار لارو تسوی وی بچه لار شه دا غرور خبرم روڑه اے یوسف هم تاسو چه تاو گوره کرا پیدا شی یرا بابا خو تو ما غده یوسف یادول یادول که ایده خو پتا وچ یوسف من کوی دا غردولی ده بچ کم دیا جم دیوی تو ما غا خبری که زان وجنه دا غم نه یوسف نوم پریده او دا دابل به وګورو لاړ به شو یعقوب علیه السلام هغه خپل لور چې پاتې که بنیامین هغه پوه کړه ویرونو ته دې غږ مه کوه زه ستا خپل لور یم یوسف چل جوړومه پلار هم راولمه مور هم راولم دې څنګه راغل کېناستل ای د مصر بادشاه مونږ راغلي یو او مونږ ډېر غریبانان یو ته مهرباني وکړه یو خو مونږ له غله راکړه او بل دا دی چې زمونږ پلار دی ډېر بوډا دی او پستر ګړون دی مخکې یو ورو زمونږ یوسف مون نشر مخول دیو او قبل لوران تا پاتے کا نو دام در ندر خاص کو چی میرا بانیو کدار اور مون براکا چی اپلار پی تسلی کے ویستا سو پر لور سو کو وی یوسفی نمو اگا چکس کم لیو اگا مون خکار لطلی و خکارم کا و سیلم کا و شرم بخو تختا ہو خا دی بادشاہان ہو پدی سر باندی روبا نا چولیو ایدا ارچا ستر گی دی پدی مخونے لگی روبا نیو تا پورتا کن ویتا سو تا پتر تاسو یوسف سره څه کړی شرمخ تختو جو که تاسو سره ظلم کړو و چې دې مختو قتل انک لانت یوسف وی ته یوسف یې سر بس پوه شو موږ نه غلطي شوې ده موږ معافي غواړو حضرت یوسف علیه السلام هېڅ صدا ولا ورنکړه حالانکه دغه وخت د مصر بادشاه و که بل سړی به پولیس ته چې جیل کې واچوې دي خو زه په خپل نیت کې وجلې یم او سمې برابر کې وی ډبوې نه یې سې وته ونه وې وی وروره موږ معافي غواړو تعالی اللہ پا من بہتری و فضیلت در کرے دے من معافی غوارو من معاف کا وی خدا سے ہو کہ معاف ہے آن دا ما دا کمی سوال ہے او دا دا ما پلار نیو سے او دا ما دا پلار پا دے مخی وروا چوے اللہ بے من پلار جوڑ دی او پلار میں مور تاسو طول خاندان مصر ترازے دل تبا ما سر ہو سے گی قافلہ روانہ شوا بس التا یعقوب علیہ السلام کو پیغمبر دے پا خوشبوئی لگی اغه خپلو د کور خاوندانو ته وی انی لا اجد ریح یوسف لولا ان تفندون که تاسو ما ته قبقل نوای کنه او نا پوی راته نوای نو یو خبر درته کوم وای بابا په ما د یوسف خوشبوئی لګی وی عمر یوسف ته یاده انک لفی ذلالک القدیم
هما غزالي خبرك هما غ يوسف ياده بس يوسف يركا بيقول ربما ذا خوش مي لغي كنا اس بتا سو بیا وای جدي بوډا شوي دي او دي نه پويغي او چه قافله را ورسيد او يوسف عليه السلام رو نارال او يوسف عليه السلام قميص را واغش او يعقوب عليه السلام په مخي ورج ورغردو فرتد بسوير اخذ پاک جوړ ده يوسف عليه السلام موجزه او يعقوب عليه السلام موجزه وي ما درته نه وي چې مال الله پوي را کړی او تاسو په نه يا خبر اغه قميص د يوسف عليه السلام کې دي په وين رنگ راوړو بلارنا او صبر یو کو او د اغه قميص د بویور د وجه نه يوسف عليه السلام بچي بس وړم شو او اغه قميص د يوسف عليه السلام بل قميص چې د اغه په وجود لګېدل او اغه راغ د يعقوب عليه السلام د جوړېدو ذریعہ وګرځېد صبر یو کو صبر اغه قميص به بویا او کولاو به او صبر به کو دا اغه صبر الله دا مرتبه ورکړه الله پستر کوم جوړ کو الله اجر او ثواب هم ورکو او يوسف عليه السلام ثمره جرونه سره د مور او د پلار نه ټوله قافله مصر ته لاړه مصر ته ورسېدله هلته مصر کې يوسف عليه السلام د هغه وزیران او د هغه خلک استقبال ته راوتلي چې نن زموږ د مصر د بادشاه مور او پلار او د مصر د بادشاه رونه را روان دي استقبال له ورته ولاړ دي او چې څنګه دوی رانږدې شو نو دا مخکې امتونو کې دا وه چې د تعظیم سجده به مشر ته خلکو کوله د عبادت په نوم تعظیم به زموږ امت کې دا حرامه ده ټولو ته په سجده پرېوتل وې بابا وې ما چې کوم خوب لیدو چې یولس ستوري او نولس سپومې ما ته ټیټ شوي دي او ما ته په ځمکه پراته دي وې دا د هغه خوب تعبیر وې مور او پلار یې اوچت کړل ځان سره یې په تخت باندې کېنل تخت یې شاهي ته ورسېدل وروڼه یې ټول معاف کړو ما معاف کړی دی نن نه پس چې دا ذکرونه کوي چې موږ سره زیاتې کړی دی او تا سره ظلم کړی دی او موږ تا سره زیاتې کړی دی پلارم ولد الله نه دعا وغوښته یوسف علیه السلام ولد دعا وغوښته دا د صبر کمال د صبر تکلیف او مصیبت چې په انسان کلم راشي انسان پکې صبر وکړي ډېر دا نه وایي چې اوه خو دا صبر او دې فریادونو سره به زما مصیبت ختمېږي او دې چغو سره به زما مصیبت ختمېږي په چغو په فریادونو مصیبت نه ختمېږي په صبر بس تاړو ته تسلي ورکړي انسان د انسان خزه چې خی کنه دم جنت ته ګوري چې خزه دی خراب شو دا دوزخ ته دوزخ خو چې خزه دی خراب شي گزاره به سره کنه د گزارې نه بغیر خو بل چاره نشته څه به کې وسره یو سړی خزه وړي راځه ته خراب وو چې کور ته براغه جګړې به او مصیبت به دی غریب بستر راغه یا خزه نو ما خو ستړي را لما خولې را باندې ماتې دي بدبختي خو په کار خدای دې چې مال او برات جامې را کې چې بدلې کمه ببو زرا تا وې ګرمي مې شي وینم نو چې راځه نو زم نو ملک په مخه غشتي نو په کور کې مېم گزاره نه کیږي بار سو کم گزاره به وې رې رو خلکو مشورې ورکړي چې طلاق ولا ورکا وې چې طلاق ورکم دې سره زه گزاره کولې شم بل سو کوزر نه شي پیدا بس کوي خو ور دې تا دې ته انسان د شریعت کې کوم تقاضي دی هغه مې پورا کړو سمېږي نه نو چې نه سمېږي نو زه سره سو کم که پرې دمې ما ته پتر چې بل سو دې سره گزاره نه شي کولې فلارو کوسو کې بخاورې رغړي ګل بس پرې داسې چې زما سره راغلي ده اخیرا کې هغه خزه مړ شو دا سړی مړ شو دا سړی مړ شو چې مړ شو چا په خوب کې اونې ایک سړی په خوب کې ولید وی الله سره سو خپل یره وی چې ور مخا مخ شو مله تا وی را په دم دا ولي مې را په دل چې خدای ته برا زر سکه وی الله ما ته وی چې بندا مې یریګا فکر مکوا زما د یو مسلمانې خزه چې زما بندا و بندګی مې و دا غي په تکلیفونو صبر کړی دی نو چې تا دا هغه په تکلیفونو صبر وکړه زه به ستا په ګناهونو صبر نه کوم ځنې خپلې غ جنت ته بهترین صفت دی صبر په چې انسان کې وي صبر وکړي په هر تکلیف او په هر مصیبت کې به صبر کړي او که دنیا کې در چا سره چا زیاتې او که چا سره ظلم وکړه الله ته سپاره صبر کو ته ګوره چې الله درنه بدل اخلي او که الله درنه بدل نه که تا نه چا سپېړه وویستله او تا هم دې سپېړه وویستلې نو ستا سپېړه به شي د صبر وکړه الله ته وسپاره چې الله در له سپېړه وباسي چې پته ولګي انسان به څه سپېړه یو نیک سړی چې په لاره روانو ښځه او خاوند ورته په مخه ولاړ دی ښځه او خاوند یې خشته ښکلې مدېدارې جامې جوړې دقسې خټې دي لکه دا اوس چې باران دی د هغه ښځې او د خاوند یو بل سره ډېره مینه م وه تاریخ لیکي دې نیک سړي غریب خیال نه وچته پیروانه ولګېدل او د هغې نه څاڅکي د خټو دارې اوچتې شو او د هغه ښځې په جامو ورپرېوتې بس د ښځې هغه خاوند خو برن شو اوس ښځه م ورسره روانه ده بعضې سړي خو ښځې ته هم ځان ښیي که نه چې زه هم تیس مار خان یم
اثر دو پیسو نه او د خزر مخ کی غوبل کای چې لخوم څه شی هم کړ سیب خزا و سرده او دی دی سیبم پر توکل دی پلار روان دیو فخذ پجامر د مخ کی خاتم پرې وته او د فقیر نه غریب نه پرې وته ها تا قلار نه ګرځي دما په خدای خدای خټه راو غرضولې جامې دی ولا خرابې کړې ورغرې والا او داغه نیک سرینه داغه فقیر نه یو مضبوطه سپېړه وېسته دی پلار دی په قلار ګوره دما دا ما شو قودا لیلا دی جامې دی د خټو ډکې کړې خدام خوشاله چې د سړی خو مې تکړه دی دما د جامو د خټو بدل خو یې واغېسته یوازې کور کې برې نه تاوي بارم تاوي هم خوشحاله شوه هدې غریب څپېړه ولګېد حالانکه د هغه په قص خو دا خټه نه وي ورېښتې انسان دی نو دې روانو په لاره مخ مږي هدې کور ته لاړه اوس هلته دوکان کې یو سړی ناست دی یو الوی د الوا پخی باران دی هغه نیک سړی دی هغه الوی هم اویره نن خواړو څوک رانلل زما دې دوکان ته ډېره که الله چېرته یو نیک سړی راوسته هر څوک چې خمه دې داره خشته الوا به م پې خورم او پیک می گرم کلی دا دا جام تیبم پیس کم ارسو چه نیک را خدای پیدی ور پیخ ما خیم اگه سا پیغلی خوله لی وچی تینک بور پیخ شو حالا کدی خوارا شا چی راغی ها دا الوام مخورا مالا که دا فرس کلی وچی ارسو کم راغی نو دا بولا خمه دی دار الوام بر کم یو جام تیبم پیس کم دا الوام مخورا او دا خمه دی دار دک جام پی دا مسکر الوام مخورا او پی مسکر او سوی یا اللہ ناشنا خدایی دی دا کله می پسا پیړو وې سپېړې راکه او کله را باندې حلوا خوره او پیرا باندې سکه خدای په دوارو کې تا نه خوشاله ما الله دوارو کې در ناراضي التا غسلې کې کور ته څنګه نه وته سره د خدای خپل بالا خانه ته خاتل چې خاتل بر روانو او دې خو جوش کړي چې ما خو نن خدای را خوشاله کړي او د اسالینه می سپېړې سره په ورو نه را خطا چې لاندې راغلی مرش خلک رايل په سولې څه چالو اخذ یو یره داسې کار دی نور څه نشته خو په لاره یو سړینه سپېړه ایستله لکه چې هغه خیرې کړې دي هله نور غرق نه شو دی خو مړ شو خو نور غرق نه شو سړی چېته پیدا کړې چې معافي دی وغواړو دوی ورپسې روان دي هغه د لوی دوکان کې خمه ادار په پخپال ولیده الوان خورې او پی مسکي وی دا سړی دی وی یاره موږ معافي غواړو هغه تا نه هغه سړي سپېړه وویسته خو مړ شو پاړو نه راپرېوت خو که څه خیرې دي موږ ته کړې نور هم معاف کړه اسنا نور برباد نشو او تصور ناشنا تکی و توی وی دا سکار دی اغا خد دوی وی تا سر دخپل خاون می نوا نو تا تا ما خط درو یشتی نو ما خو پا قصد نمی در یشتی و خط درو لگی دی نو تا سر دخپل خاون می نوا نو ما نستا پا وجه سپیلو ویستا نو ما سر دخپل رب می نوا کن تا دا خاون نی سپیلو ویستا تا خپل پا تا خپل خاون خپا شو پا ما خپل رب خپا شو کن خبر اخلاص شو من عادى لي وليا فقد اذنته بالحرب ده حديث قدسي حضور پاک مبارک فرمائے کہ لماد نے کان و دوستان و سران توقی تقالی مکرے او کم واسر دشمنی او زیادتی او کو اعلان جنگ در تکوم اللہ وی زمان جنگ تیار اسے گا اللہ تسپار ما در تمک کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ واقع غالباً ویلی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پلار مرشو مورے بڑے وڑیر بڑے دګر دې دوم نه و دیو سړی وسره بغوزو نو خلک خلکو پرنن سبا خنداګانی کوي کنه بلا را روانې داسې خبر به درته وکي هلکه یو ټک مې ولا ورکه خا وړه به دله خفه کي دا ډېره لویه ګناه ده د مسلمان له به نه خفه کي هلکه دله مې برابر که داسې خبره مې وکړه چې اوس بله خوري خا سوچ به پې کوي دا د ګناه خبرې مسلمان مه خفه کوه که مسلمان خفه کې د مؤمن دا زړه د الله عرش دی ویرېږه چې الله به ګورې تام خفه کي دغه نه تر کې راشه دا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ لګونی خپکم او په شراغي امام صاحب مولد علی نعمان نعمان ابن ثابت نومي مولد علی چې ستا پلار مړ شوی دی مور دې کونډه شوی دا وی دا غلی ما سره په نکاح کا څو نس په خبره چې وسلی ته وی چې مور دې ماته په نکاح کا او مورې بوډه ده او ته وسلو نه مولد علی دا غا مطلب دا چې دې بلک پدې دلمن امام صاحب سوی ګور ناشنا قبر سره وی نو کنور تنو مړی نه خو به نیولې وکړ او بلا شاگردانی و شاگردانو تیم بیدی کرا شدا سری رولی سے امام سیف سوئی اللہ اقل ور کرو ویدا سکار دی که زمان دلور خبر آو او سو مدل در کرو زمان مور دا خود ریرو مرخاون دا او دخپل اختیار مالک دا دوم را اجازت راکا جی تپوس خوتے ہو کم کن ور بشن تپوس بتے ہو کم نو کداغی اختیار دی کدا سر نکاح کولا در پر نکاح بے کم
او کې د سره نه کولا نو زما په سبب یې هغه خو مشره ښځه ده پوره څونه صبر وکړه عجیبه خبره یې وکړه ولیکه تپوس نه پوم خو دلته ودرېږه امام صاحب پورته روان شو دوه قدمې نو وغښتې چې هغه سړی په ځمکه را پرېوت او ترتکې والې مردار شو مړه امام صاحب ته به خلکو وې وی خدای پاک دله ډېر زر بدل وانه وی ګوره چې صبر وکړې صبر ته خپله څپېړه وباسې نو ستا په څپېړه کې به څه زوري خو که صبر دې وکړه الله ته دې پرېښوده د الله د څپېړې نه مضبوطه څپېړه بله نشته ده الله په خپلو دوستان ورونو خفه کېږي مونږ الله خپل دوستان جوړ کړي د الله دوستان څوک دي قرآن شریف کې الله فرمایي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون د الله دوستان هغه دي یو سوچه ایمان والے بل وکانو یتقون تقوا پکی وی پرهیزګاری پکی دا د الله دوستان دي دا الله دوست هغه دی چې په سره جنډه لګېدلې دا الله دوست قرآن ما ته قرآن الذين امنوا وكانوا يتقون چا چې ایمانی مسلمانی عقیده برابر ده وکانو یتقون او تقوا پرهیزګاری پکی وی نو چې تقوا پرهیزګاری پکی ده مسلمان دی دا د الله قرآن او جنډه ما دوست دی نو الله په خپل دوستانو خفه کیږي څوک در سره زیاتی وکړي او در سره ظلم وکړي صبر کوه الله ته سپاره غږ مه کوه صبر وکړه الله ته سپاره ته ګوره چې رب العالمین ته درله څنګه بدل اخلي داسې بدل به درته واخلي چې د چا په خواب او خیال او په ګمان او په وهم کې به هم نه تیریږي نو صبر بهترین صفت دی د مسلمان حضرت ایوب علیه السلام باندې څومره سخت تکلیفونه او بیماری تېرې په دنیا کې دونه تکلیف او بیماری په چا نه تیره شوې لکه په ایوب علیه السلام چې کومه تیره شوې یو تفسیر لیکي اتلس کاله دا جوړه بچی مړه شو بچی دا آفات په انسان راځي نو بچی ټول مړه شو او شیطان الله تا بڑے والے وي شیطان بڑے والے وستا دا بنده کې عبادت کوي نو ځکه کوي چې بلا بچی دی باغی مطمئن دی خلکو سره د بچو فکر نو عبادت نشي کولی بلا مال او دولت یې ځکه ستا عبادت کوي بلا ځمکې او جایدادونه وینځي او نوکرای دي وزګار دی عبادت ته که دی لږ غریب وې او یا درته څه تکلیف وې ستا عبادت به یې نه وکړې ډېره اوږده قصه را قصه درته نه کوم هغه مقصد در اعظم الله وایي ده ودرېږه دا چل به وکړو خلکو ته ښکاره کوله ګنې د الله نه څه شی پټ نه دی بچي مو له مړه کړل او چې څومره یې نوکران او غلامان او مریان وهغه یې مو له ختم کړل او چې څومره مال او دولت هغه هم ترې واخېسته او چې څومره کورونه او بنګلې وې ښه مالدار د زمانې وو هغه هم ترې ختم کړل الله کولی شي که نه شي کولی موږ په دې قابل یو یو سړی زما خو مال او دولت دی برېستا وایي زما خو بچي دي زما خو قوم دی زما خو کلاشن کوپ دی زما خو طاقت دی الله کې یو غواړي قسم په خدای چې په سکنډونو کې د نندار ساغېشتې شي ډېره مو لیدل په دې خپلو سترګو د کلاشن کوپ او د ټوپکو خاوندان او د ځمکو د جایدادونو د کارخانو خاوندان او د قوم خاوندان مو لیدل چې بیا د پولې پلخ ته ناست دي د بل په حجره کې چې لمنډه کوي په بعضې حادیثو کې داسې راځي وایي دا مصیبت په بنده د الله رحم او کرم دی ګناه پرې راځي مرتبه پرې اوچتېږي بل حدیث کې راځي چې دا په الله پاک د انسان یو ابتلا او ازمایش دی چې دی پکې څه کوي او بل کې راځي چې دا د الله قهر او غضب دی د قرآن شریف آیاتونو کې داسې راځي مولانا شرف پولیس ویدا او پس پیجه چې دا زمارا تکلیف او مصیبت د کومې قبیلې نه دی وی که پچا دا مصیبت او تکلیف او بیماری او رنځونه رالل او د پکې فریادونه شروع کړل او دا الله نه ګیلې او شکوې شروع کړې خدای زدي لیدې خدای زدي عبادت کوم په ما راولې هغه فلان کې نه کوي په هغه نه راولې نو که دا فریادونه شروع کړل ته پوهېږې دا د الله قهر او غضب دی او که دې پکې چپ او چپ خوشحاله هم نه دی خو یاره د الله نه ګیلې او فریاد هم نه کوي نو دې سره ګناه راځي دا سړی دې په دې پوه چې زما پرې ګناه راځي یو ازمایش دی او که دې پکې خوشحاله وه لکه د حضرت ایوب علیه السلام په شان دی خوشحاله دې په دې مصیبت کې وایي دا ته د دې خبرې نښه ده ډېرې په دې پوه شي په دې زما رب العالمین درجې بلند دی نو حضرت ایوب علیه السلام هغه تکلیفونه د دې مرتبې نه وو پیغمبر د پیغمبران د ګناه نه محفوظ دی دا هغه په الله مرتبه او درجه بلندوله او صبر پہ کئی صبر قرآن شریف کے اللہ پاک بلا فرمائی انا وجدنا صابرا نعم العبد انہو اواب دریسی پہ تلے اللہ ذکر کئی انا وجدنا صابرا اللہ وی من صابر و منتظر بولا چھے اللہ وی صابر و نتب پوئشا ذکا بعض انسان منتظر صابر اخکاری خود اللہ نا صبر نہیں
فخلی به صبر کی اولکه گلمن دی او چې الله وی صابر دی خو الله دا انسان د زړه نام خبردار دی کنه نعم العبد الله سوی لکه مون پختانه وای لکه پلان کې ریل خسره دی الله سوی نعم العبد ایوب علیه السلام ډیر ښه انسانو الله وی ډیر ښه بندو ډیر ښه انسانو او دریم نمبر سوی انه اواب اروخ به ما تزاری کولا او ما ته به رجوع کولا بغیر زمانه بل چاته رجوع نه کړ بلار خزر روانه و خزر غریب به ول خدمت کو او دون تکلیف تور سی چې خلق د وطن نو شلو لری کوي دا خاوند د مونږ د وطن نو باسا دا بیماری مونږ تر اخوره نشي د کلی د وطن نه وستو خزم خ خزوانو غریب بم ګرځیدا او خاوند له بسرا پیدا کول د خوراک د دارو د درملو شیطان د انسان په شکل یو دلدار کې وته ولا دا پیراله وشکه وی خاوند منا جوړه د غلطه پروت دی اے وی زره ته دارو خیمه او اذا خاون بده بالکل جوشي نن بتک شي دل تولال بیا راشه کټیک نشو خو یو معمولی غوند کارو کا ویس کارو خو وی تاسو څه چل کوي دا خاون دې سکی وی دارو درمل ما دا کوم خدای ته چغي وای ام الله ته چغي وی چې خدای ما جوړ کو زم الله ته چغي وام چې دا ما دا خاون جوړ کا نو جوړ خو دل نه کته دون مو دک وی ما ته سجدا ولا کو په دې مکه سر کې او اذا دل تولال انت ورشه او واپس راشه کدا خاون دې جوړ نو دې زمو په دغه زمانه کې د تعظیم سجده جیز و د عبادت منع و لکه ما درته د یوسف علیه السلام درونو خبره وکړه د عبادت سجدار دی هر وخت شرک دی او ګناه ده دا خبره له یعقوب علیه السلام ته یو خبره ده ایوب علیه السلام ته یو خبره درته کوم وایي دغه دی یو سړی دی او هغه دقسې یو ټکې راته ووي خو زه ستا نه تپوس کوم او چې اوس جوړېږي په دې ساعت وایي دا خو شیطان دی وایي هغه وخت جواب ولې نه ورکوم چې ځه مخ دې رسوا شه شیطانه دا دې څه وکړل دا گناہ کر کے او ایک گزہ جوڑ شم کنا ایوب علیہ السلام اس پر بیمار ہے کہ ورتا ہوئی گزہ جوڑ شما نو زبتا پریدم نا او سل چکے بری وا پریدم دے چل سر سر غدار بری وا اس کو بلا خدا وسب ہے کہ خا در پدر در سر گردم نا جوڑ پروتے ڈوڑے دل پیدا کو مزدورے پر دے کو دارون دل رولم اولاد دمرا ذہن کے دے غصہ پرتا دا کلا جوڑ شما بوے ہم دخبل کار کرو او تا سوئی بیتا دے اللہ جوڑ کی اللہ دے جوڑ کا خیر دے سلنا زر غزارا میں واقع جتا اللہ جوڑ کی خضر دا پیغمبر خضر دا کر مجلس او ماحول فاسر لدی دا پیغمبر صفتو پر حضرت یعقوب علیہ السلام چے اگا بیماری جب تاورا سیدا دا اللہ نا بے سوال نکو چے ما اللہ جوڑ کا اپا اگا بیمارے مطمئنو او چے جب تا اگا بیماری رسید لان وی ربی انی مسنی در و انت ارحم الرحیم بس اللہ نور ستا ذکر پا دکی گی او بات دا بیماری دے جب تا رو رسید لان اللہ تا ارحم الرحیمین تا ما جوڑ گی قرآن شریف کے اللہ فرمائی فکشفنا ما بیه من در ووہبنا له اہلہ وبستهم معهم رحمتا من عندنا اللہ فورا جوڑ گو دا خد بار تلے وا او چھے ایوب علیہ السلام دقس پروتو جبریل علیہ السلام والا را چراغی اخپے ولو چتا کا پتہ ازما کہ ولو ڈبول اللہ پاگی کے رخوا گو بو مزدار چینہ پیدا کر یخ اعلا بل اخپے ولو چتا کا پتہ ازما کہ ڈبولا اگے کہ دگر مو بو چینہ پیدا شو دیرا پاس پاگ گر مو بو ولم ویلم بل او ادا یخ بو اس کا اگے پہ اس کے لیے تو نبی ماری تے رب العالمین پاگ یو سات کے ختم کر او د جنت نا اعلا قسم جوڑے ولا رو اگے و تو اگستا او د جنت خوشبوئیں پہ پورے کلا چه خلے سنگرالا او هغه ځای کې دا اوس ګرځي را ګرځي چې دا خاون مړ شوی دی او چې دا شرمخان اوس مرو جوړ تختو لیده کشته دی نه دا خو یقین نه کېږي چې دا مخامخ کوم انسان په خپل خشته جوړه کې خوشبویه کې ناستې دا بګنی زما هغه خاون ایوب علیه السلام دا سوال نه پیدا کېږي او ته اوس خاندي او دا ګرځي دا ګرځي هغه وته اواز ورکوي اخذ سکه ای وی دلته کې دا ما یو رنځور خاون پروتو او جاري اوس چې هغه زما خاون به کوم پاس چا به وړي او دی به کوم مرغه به تختولي او دی با کم زناور تختولی وی تا دی خوالا شا تر اخبال خاون پیجنی وی او پیجنم ای دازی اس پروتو کا نزل عالم دارو پسے او رنزور دازی پروتو وی تا پا کسا نخا پیجنی وی چی دا خبر ایتر اکلی او دا سی مخامخی و تو قتل وی دا کم وی تمالو میگی لکا چی دا ماغا خاون دی وی او زیما اللہ دا جوڑ کری ما صبر او که صبر نچاتی تپوسو که او زی و تا وی گور اللہ خود سر ایوب علیہ السلام تو یہ دیر خیگر اوکڑا کنا دا سے سخت بیماری دل رب العالمین جوڑ اکلا وی دا اللہ پا دے نعمت دیر خوش آلے روخ صحتم دا اللہ نعمت دے و بیماری دا اللہ نعمت دے
ته بیماری کې الله اجر ورسوي ډېر خوشاله یاره د بیماری یو لطف مې په دا غوږونو کې پروت دی په لاله کې مې پروت دی انمونم یا څه شی دی بی سار وختي به رب العالمین اواز راکړه ایوبا څنګه او مخامخ به رالبیا اواز راکړه ماخام به بیا اواز راکړه زما بنده ایوبا طبیعت دې څنګه دی ما به ورته دا نه وي چې الله ما جوړ کا ما به ویي الله خیمه نو چې الله زما کوم عیادت او بیمار کرسی او تیمارداری کړې ده او زما نوم به یې په خپلې خوږه مزېداره طریقه باندې واخېسته او تپوس به یې کړو بې هغه لطف مې په دا غوږونو په لاله کې پروت دی هغې پسې خفه یم داسې به نه وی چې خدایه ما له صبر راکړه دا ګناه ده حدیث پاک کې راځي داسې به نه وی ځکه چې صبر غواړې خو د صبر خو د مصیبت نه پس راځي نو یو سړي د نبي علیه السلام په مخکې د صبر دعا وکړه وی د خدای منده مصیبت دې وغوښته صبر راکی نو صبر خو ال راضی که مخدی مصیبتی نو صبر برازی داس مو آیا خو که مصیبت راغی نو بیاوی دشی چی اللہ پا دی مصیبت تی مالا صبر راکی مخدی بداوی فاسأل اللہ العافیا یا خدای دا مصیبت نمی اوساتے داو آیا خدای ما دا مصیبت او دا غمونو نو اوساتے خو که کل مصیبت او غم و تکلیف راغی نو بیا دا سوال کولشی چی خدای پا دی که مالا صبر راکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نبی علیہ السلام وی درې سیزونه دي چې زه پرې قسم خورم قسم د پیغمبر چې په یو څیز قسم خوري اخو واقعي خبرې کنه یو وی زه په دې قسم خورم نبی علیه السلام فرمایي چې صدقې سره مال کمیږي نه او زیاتېږي دا د الله د کتاب په بیانات چې ویور بالصدقات یمحق الله الربا ویور بالصدقات نو یو په دې قسم خورم چې صدقه څوک ورکوي دا نه وي چې زما مال به کم شي مال زیاتېږي یوه شو دویم زه په دې قسم خورم چې کوم سړی سوال کوي زده پدې سترګو پړ کې به فقر نورم زیاتېږي ظاهر کې کمال ډېری خو د زړه فقر به وي سوالګر سړی هر وخت بل نه سوال کوي نو دله نه فقیر دی که نه لکه په خپل مال باندې استحکام او په خپل مال صبر نشته یو د مال غنا ده او یو د غنا ده له غنا نشته دوی پدې قسم او درېم پدې قسم خورم رونو دې ته غوږ کېږي بعضې وخت یو سړی وایي که نه یاره جي کته ولا په جرګه ورکه دې معاف کا نجیب ما ظلم کړی دا زمو جاهلان خلق دا جهالت خبرې کوي ما سره دا زیاتې کړې ما سره دا ظلم کړې او ما سره دا کړې الله کنه تر کومې پورې به تر ظلم ته پوښو نه کې معاف کا کنه سره په کور کې پر اور ولې کې یو بل سره زیاتې کمې نه کې دا خزه او دا بچو مې کې زیاتې کمې نه کې دا پلار او دا زامنو په مې کې زیاتې کمې نه کې دا گاونډي او دا گاونډي په مې کې نه کېږي دا رشتہ دار او دا بل رشتہ دار په مې کې نه کېږي دا جهالت ته چه تو تو ما ما کو غو وینا د دې خپل ذاتی تاسو په کو او لکه بیا سوي جرګي والا تاسو وي خلق به سوي کدا سه وبخ مودا سه ما په ما نو خو زمي عزت دال خلق بلاده سبب پی غور نه کوي او تا نه سپه لو وستو دا سه ما په پته ادا زو کو او تا دا سه ما په تا ته کندلو کول او تا دا سه ما په کو اسرا شه حضور پاک مبارک سه فرمای خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم خبره چې ویژه په قسم خورم که په یو سړي ظلم او زیاتې وشو او د په صبر وکړه حضور پاک مبارک فرمایي زما د قسم کې د لبا له عزت ورکړي مون خوایو کنه بدل مو انغه تو صبر مو کو عزت شو او ویژه په قسم خورم کې د لبا له عزت ورکړي صبر کې ډیر لوي او بغیر د صبر نه مسو کو کې سکی دا چې بچي دې مرشو ته صبر نه کوي سمکه مال دنه لا او د صبر نه کوي سمکه خامخا به صبر کوي که پنځه ورځې پس نه لس ورځې مخ وټکې په یولسمه به صبر کوي یو میاشت به مخسر وټکې په دولس به یو میاشت پس به صبر کوي دا شکر وباسه چې الله دله په دغه صبر کې چې ستا پیتري شی دی خامخا به صبر کوي الله به دله اجر درکوي نو حضرت ایوب علیه السلام صبر وکړه قرآن شریف کې الله سوی هغه چې څومره مال دولت و هغه م ورته مونږ واپس کړو او چې څومره اهل او بچو هم ورته مونږ واپس کړی الله په د سرو د سپینو بارانو که د سرو د سپینو حدیث پاک کې راځي منډی والې وغه سره درې ځان ته راځي دی کول الله ورته وایي ای ایوبه ته ما غني کړی نه ده دینه پیغمبري مې نه ده درکړې داسې دې سرو سپینو پسې دې منډې شروع کړې ویلا غنا عین برکت کا وی الله دا ستا برکت دی کنه ستا د برکت نه زه مستغني نه یم دا دې راوغورځو خو ستا برکت دی کنه وآتیناه اهله ومثلهم معه معها اغه اهل و عیال مولا ورکو دا غی دو چند بچی مولا ورکو چه سونا مالو دا غی دو چندو می مولا ورکو سمره نو کران و زمکیو دا غی دو چندو می مولا ورکو نو انسان ما ان تکلیف مصیبت چرا شی اللہ دیتے منگ ساتی دیتے صبر کی باس کچا دا سر زیادی ہو ظلم ہو کو پخپل بدل ماخلا
الله وتا تم اسپار ته پیشو دی پیشا نو ته ګور الله سپیر ته الله دې سپیر او باسیو که سپیر دې نو معمولی تکلیف کې صبر کاوا عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمای یو ځل دیوا ملشوا په کوټه کې وی چې دیوا سنگ ملشوا وی نبی علیہ السلام مبارک وی انا لله و انا الیہ راجعون وی مې چې سب دا خو یو کوټه دیوا را او بیا تیلی و هم او دا بابا لکما نو په دې تا انا لله وی پرېم صبر وکړه بیا عائشه کدا د دیوې دارانا د دام د الله تر طرف نه او کدا دی دیوې د اتیار کې د دام د الله تر طرف نه عائشې چې پټې غوندي مصیبت هم درته پیښ شو فورا پاره صبر کو رب العالمین ته رجوع کوه تر کوټي مصیبت پته وغټه بل روانې نو قران شریف کې الله فرمایي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب دو معنی یې زمو علما کوي چې کوم خلک صبر کوي اغلب الله بی صاحب اجر ورکی ډیر زیات ورکی او بغیر حساب بل معنا دا چې حساب کتاب به اثر نه کوي مفتو کې به رب العالمین جنت ته ور داخله اوسرونو صبر درې قسمه دي یو خدا عام صبر دي چې سړی ته مصیبت او تکلیف ورسیږي او دې په صبر او دویم صبر عبادت باندې ټینګېدل دې تم صبر وای لکه الله د طرف نه پتا مونږ فرض دي روزه فرض ده زکات فرض دي او ته په ځان صابر کې فریاد نه کوي اوه زبا پیسی ورکو او دا خو بلا پیسی به دمانه کمی شي او زبا حج دزم دا خو بلا پیسی به دمو لگی نه دا الله پای تابیدار صبر او که صبر او دریم صبر سره دا الله چې د کم سیز نه ته منا کړي چې کم حرام سیزونه دي دا غي نه ځان صابر کړي پر دې مال درته پروت دی ګل دې و تراشي چې اوسو مشتل نه راشم چې ته کا او بیا چې صبر وکړي چې نه دینم دا الله صابر کوما الله کوي لمه ته صبر کو د دې ګنا نه مله صبر کو ا دې ناروونه مله صبر کو نو دا گناہ نو دا ناروا و دا حرام و نلو ٹنگول دے تم صبر ہوئی دا درے قسم صبر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر صابر شخصیت او بیا دا غنہ پس دا غنہ صحابہ کرام دا غنہ عمر صابر شخصیتونا دا پا مخدد مکن لی تیر شوی حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ یوزل حضرت خباب رضی اللہ عنہ یوزل نبی علیہ السلام نرا رہے دا بیت اللہ مبارک خواہ کے پیغمبر علیہ السلام مبارک زانت صادر اچولے اگے تے ڈڑا والے ہلا اگے او پجالو کافر والے ډیر زیات تکلیف وتا رسول وی دا اللہ رسولا وی تے دعا نہ کہ دو گرا دما دی وینوتا او دما دی زخمونو تو گرا زخ عبادت نشم کولے دے ظالمانو دے لاسا کہ عبادت کو مو اللہ تو درے گم دا ظلم را سر کئی حضور پاک مبارک کے ادا غا غا حالت توقت نستر گم مبارک کی دوخ کی نڈا کی شوی وی گورا صبر وکړه الله به داسې ورځ راولي داسې ورځ چې د کوفې نه به یو ښځه را روانې مدینې منورې ته او داسې امن به وي داسې امن چې دغه ښځه به د الله نه ماسوا د بل چا نه نه هېرېږي کولاو به د الله عبادت کوي او وایي تاسو به داسې ورځې ووینئ چې دا اسلام او دا دین به الله ذوالجلال د دنیا ګوټونو ګوټونو ته ورسوي خو لږ صبر وکړئ او زمانه مخکې چې کوم خلک ډیر شوی دي نبی رسول سلام او فرمایل وی هغه به رونه ول نو په وجود به ول میخونه او تقوال وی وجود باندې به میخونه تقوال فقې کې ری صبر کړی او داسې خلک هم تیر شوی دي چې په سر به ولا ارکه خودلا او درخ پو پورې به ته ارا به کړ درخ پو پورې به ولا رو چلولا او د الله دین نه دې پرې په باندې صبر کړی واقعي د صحابه کرامو هغه صبر اسلام او دین کم نه تورو د دنیا ګوټ ګوټ ته اسلام او دین خورچو کنه شو او د حدیث دا راوی په خپل وای وای ما د قص یو خزه په خپل ولیدلا وی په سره را کوټی پن شو پر پورو پروتو او د کوفه نه روانه او مدینه منورې ته ایس بی غما نه د شر مخ نه یریدا نه رز مرو نه یریدا نه د اقوا نه یریدا نه د کافر نه یریدا ایمې چې وګوره د حضور پاک مبارک غپی شر ګوی ما ته رب العالمین په خپل سترګو یو روایت کړه چې د قیامت پر ورځ الله आवाज وکي الله با आवाज کی چې اے بندگانو کله چا په الله حق ارادي چې الله ولا خپل حق ولي خلق به حیران چې په الله دا چا حق کم دي کوم غواو چې مونږ عبادت کوو نو دا خو الله طاقت او توفیق را کړی دي کوم غواو الله په دې لاسونو کې طاقت او توفیق را نه کړی مونږ عبادت کولی شو وی خلق به حیران چې په الله دا چا حق کم دي وی دې کې به دوباره आवाज چې هغه خلق چې په دنیا کې تکلیفونو مصیبتونو په تیر شوی دي او دې په صبر کړی دي
نو پا اغوی حق پا اللہ شتا غلی را مخ کشی نو دا دنیا دا مصیبت دا دا بیماران و رزونان و تکلیفون والا بطول را میدان دشی اللہ وی تاو سر ما وعدہ کردی وا چه بے حساب بدل جنت در کوما ستاسو پا ما دا حق پوری دا ما پا دی غار که دا حق بندی زی بی حساب جنت دا داخل شی نو مخ کنا با دا صبر سوال نکوی بالکل دا گناہ دا دا ناجائز دی ذکر صبر دا مصیبت نفس را دی تو مال خدای صبر را که دا غیر دا مطلب چی مصیبت را که جی صبر پیو کم دا مانا دا دا عافیت سوال بکی چی خدای دا مصیبت تو نمی قصہ آتے خوچی کل مصیبت را شی پی آدھا صبر سوال کوا او صبرم کوا دو کہتے اللہ پر مرحم دا خدای پاک دی مندہ ہر قسم مصائب و مصیبتون تکلیفون نفا من کیو ساتے کہ پچاس مصیبت تکلیف نی خدای رکیو ساتے او کہ پچاس تکلیف مصیبت غمونی اللہ دیولا صبر ورد اللہ کسوک مردگان وفاتی تی مغفرت نصیب خدای کسو قرض دارانی قرضونی اخلاص کی زمونږ د حلال رزق نصیب دا فتون و بل